لکه څنګه چې تاسو خبر یاست د چین د هواوي ځیرک ټلیفون کمپنۍ او اپل امریکایي کمپنۍ ترمنځ خپلمنځي اختلافات رامنځته شوي وو. دا چې ګوګل خدمات او اپل کمپنۍ د امریکې ده او په انډراید موبایل کې بغیر د ګوګل خدماتو هیڅ ډول انټرنیټي خدمات او ټولنیز رسنۍ کار نه کوي، نو هماغه و چې امریکې خپل ګوګل سرویس یا ګوګل خدمات په هواوي انډراید موبایلونو او سیستمونو کې ودرول. د دې دواړو هیوادونو یعنی چین او امریکا ترمنځ د همدې تخنیکي جګړې د هواوي سمارټ فون یا ځیرک موبایلونو مشتریان د ګوګل سرویس له ستونزې سره مخ کړل. اما په دې اړه د هغوی هیڅ اندېښنه نه کوي. څوک چې هواوي موبایلونه کاروي موږ تاسو لپاره ښه خبر لرو او تاسو کولی شئ په ډېر اسانۍ سره د ګوګل خدمات او پلی سټور په خپلو موبایلونو کې فعال او ترې هر ډول اپلیکیشنونه راښکته کړئ. موږ دا طریقه په همدې ویډیو کې درښیو. ویډیو تر پایه وګورئ او یا د ستونزه مو د همدې لارښوونې سره هواره کړئ.